وختي ما د یو مذهبي سکالر یو کلیپ اوریدل دی د شرک متعلق هغه خبرې کړې دي او کله الله رب العزت سورہ کاف کې اخر کې دری تذکرہ کوي وای احسب الذين كفروا ان يتخذوا عبادي من دوني اولیاء. د دې خلکو څه خیال دی چې زما بندگان زمانہ سیوا دي ځان له مددگار وګرځي زما در پری دي او د دې در روان دای بار کې دا خیال او دا عقیده چې زما حاجت امداد ضرورت بده پوره کوي. الله وی ان اعتدنا جهنم للكافرين نزلا. د داسې کافرانو لپاره جهنم ځای دی چې د الله در پری دی او د مخلوق په در باندې اخته. نن ګوره نن په مسلمانانو حالت دا دی په جمعات کې د الله په در کې دومره جړه دومره فریاد دومره زاری منت الله ته نه کوي څومره چې جاهل ناپویا په شرک عقیده کې مبتلا دا غیر او د بابا په درگاه کې کوي. دا تاسو پنجاب ته چرته لاړ شئ ته وګورئ د علي حجویری قبر داتا صاحب چې ورته وایي هلته داسې جړه داسې سجدې او داسې فریاد او مینت هغه ته کوي قسم دی که جومات کې الله ته داسې لږ ور هغه چاته لګیا او دا هغه چا باره کې دا عقیده ده. خو بهرحال خبره ما دا کوله چې دا شرک اخر څه شی او دا مشرک اخر څوک و. د دې مشرک سخکرې وې څه غټې غټې داړې وې د ابو جهل غټ غټ غوږونه وې لکه د اتي. نه دا ابو جهل مشرک دقسې سړی و لکه د ما او تاچي و داسې دوه سترګې دوه خپې دوه لاسونه دغه رنګ وجود دقه هر څه څه نور فرق پکې نه و خاص. او دا مطلب هم نه چې ابو جهل او یا مشرکینو الله نه منه د الله د وجود نه منکر الله یې منه او دا هم نه چې صرف یې منه بلکې خالق رازق مالک مدبر منتظم یې منه دی منه. خو خبره اصل دا وه دا مشرک پسه شو په یو دوه ټکو مشرک شوی دی. یو یې دا دی چې دوی الله ته دونه نږدې شوي او رسېدلي دي چې الله والا په دې خپل خدای کې څه اختیارات او کارونه والا کړي. دا صاحب به زامن ورکوي هغه بل به صحت ورکوي هغه بل به مقدمې حل کوي د اختیارات یې ورکوي. ما د مشرکینو تلبیه ویسې لا شریک لک الا شریکا هو لک تملک هو ما ملک. بیت الله ته براله او د احرام په حالت کې او د حج او د طواف په حالت کې وچر سوی الله شریک دی نشته خو سیوا د هغې نه چې تا ول اختیار ورکړی دی عقیده دی په دقه ټکي مشرکان شوي دي. او دویم ټکی سو ادا چې کم تعظیم کم عبادت کم بندگی د الله پکاري نو هغه عبادت او تعظیم کې الله سره دیم شریک کړي. دا نه چې د الله عبادت نه کو دا نه چې عبادت نه کو مکه مشرکین عبادت کوي الله حج کوي طواف کوي مونږ کوي قرآن دا د مستذکره کوي ما کان صلات عند البيت الا مقام وتسلیه مونږ کوي او بیت الله کې کوي ابو جهل صاحب مونږ کوي عبادت کوي. خدا پدې مشرک نه چې د الله عبادت نه کوي مشرک پدې چې د الله عبادت سره سره د غیر الله عبادت کوي. دا بس الته الله خالق مالک غنا خو سره برم پکې سردار دی دلته د الله عبادت کوي خو سه عبادتونو تعظیمونه د الله سره سره د غیر الله کوي. دا دراصل دا دوه ټکي د دوی د شرک دي. دا نه دي چې الله نه مانه دا نه دي چې الله خالق مالک نه غنا دا نه دا چې عبادت د الله نه کوي. اوس تر قیامت پورې مشرک بسو کی چې دغه دوه کارونه یو یا دواړه د الله نه سوا بل لکې دي ته مشرک اوس کې نو مهرسي دار کړي د هر وطني د هر دوري. اوس کې اوسړی ځان ته وایي مسلمان کلمه وایي الله رسول منم د پیغمبر امتیم خو ورسره دا چې د الله خالق رازق منلو سره سره دا وایي یا دا پلان کې بزرګ ولی نبی مړ جم دی یاره د الله والا سه اختیارات ورکړي دي نو دا مقصد شی به څنګه چې د ابو جهل شرک څه ته ویل کېږي بنده کله مشرک کېږي او دې سکالر په خپل باندې دا خبره په دې بیان کې کړې ده خو آغاز د دې آیت نه کړی دی چې کم آیت نه د آغاز کړی دی هغه آیت زه بیا وایم د سوره کهف آیت ویلې دی رد د سدي مقصد د سدي د اولیاء د الله نیک بندگانو د انبیاء او رسولو خصوص بالخصوص د امام الانبیاء نا اغه صاحب اختیار منل چې الله ول اختیارات ورکړي دي الله ول عزتونه ورکړي دي الله ورته طاقتونه ورکړي دي د اصل کې رد په هغه باندې کوي او د هغه خلکو ته د باقاعده مشرکان وای چې څوک دا عقیده وي ساتي اخر کې خبره پدې ختمه کړي دا وای چې څوک دا الله یو بنده تا صرف بنده هم نه یاد کړي مې چې بنده به یاد کې به خاموش شي وی چې نه ک ولی نوی ک نبی ولی نوی تر دې حد پورې دې په خپل کلیپ کې
هغه چې د کوم هغه ګن په زړه کې ساتلو هغه اخر کې راوېستو. اول د آیت ویلو، آیت په ضمن کې خپل من پسند خبره وکړي چې څه په زړه کې او به چې د اخر کې دا خبره بیان کړه وای چې څوک یو انسان ته یو بنده ته به بنده باندې اکتفا ونه کړه وای کدا الله نبی ولی نوی، کدا الله ولی نوی، کمړ ولی نوی، کجوندې ولی نوی، کڅوک ورته د اختیار او د طاقت عقیده ساتي وای دا سړی مشرکی. دا د دې خبرو اختتام. آیت شروع د دې زین کړه دا په آیت کې لګا د سې چې شمپوشي نه هم کار اخیشته دي هغه ز تاسو ته بیانوم. په سوره کهف کې وی الله پاک فرمایي افحسب الذين كفروا ان يتخذوا عبادي من دوني اولياء انا اعتدنا جهنم للكافرين نزلا. دا آیت کریمه دی 102 نمبر آیت دی د سوره کهف پارا نمبر 16 دی وی آغاز سکی وی چې ګمان کړي دی هغه خلکو نو ما وی چې داسې موایا خلکو کې خود ټول بندگان راولیا الله خلق نه دی یاد کړي چل ولمکوا چې څه قران ویلي دی هغه وایا. قران وی افحسب الذين كفروا کافران دا ګمان کوي او خو وی چې کافران وی چې ګمان کوي خلق نه خلق مې یاد او خلکو کې خو زوم راځما خلکو کې خو علما هم راځي خلکو کې خو اولیاء الله هم راځي خلکو کې خو نیک بندگان هم راځي. د سوای چې څه آیت ویلي دي د حسبا فاعل معلوم دی. افحسب الذين كفروا وی چې کافرانو آیا کافرانو دا ګمان کړی دي کافران داسې وی سوی ان يتخذوا عبادي من دوني اولیاء چې دوی زما بندگان زمانه علاوه اولیاء دوستان جوړي وی چې انا اعتدنا للكافرين جهنم للكافرين انا اعتدنا جهنم وی مونږ چې دی جهنم کافرانو د پاره زه جوړ کړی دی. نو ټولو نه اوله خبره خدا چې خلق عام نه وی کافران وی ټولو نه لوی خبره دا دی چې کافران وی. اوس دوی سوی وی چې څنګه به کافرانو د بوتانو نه دین به چې دی دوستان جوړول الله نه ما سوا مدد به ته نه غوښتو دی به خپل پاغي کې د شرح او خجولې دی تله دی وی چې مشرکانو خو بس داسې نه وو چې څوک دوک د غوګونه به وو یا خکرې به وي خلکو ته وي هم دغه سما او تا غوند خلکو. نو ما چې اوریدو ما وی چې داسې وای چې مونږ غوند خلکو مونږ ما یاد وزان یاد کا داسې مو وای چې مونږ او تاسو غوند خلکو وی چې دا خو خلکم داسې کوي اوس د الله نه ما سوا وی چې نور دوستان جوړي. نو معزز مسلمانانو ورونو انصاف خبره داده چې دا قرآن مجید فرقان حمید کې کومنګ او تاسو الحمدلله نو واخلا والناس پورې قرآن وګورو نو الله جل جلاله دا د کافرانو وینا د ما تاسو ته ویل افحسب الذين كفروا اذا د کافرانو ګمان دي. الله جل جلاله چرتا د مشرکانو کافرانو چې کوم خدایان جوړ کړیو چانه مدد غوښتلو اغه قرآن الله جل جلاله چرتا تعریف نه کړي. قرآن کې په دلیل نشتا کافرانو خپل طرف نه ویلي دي لکه بل ځکه چې کافران وایي هؤلاء شفعاؤنا عند الله دا زمونږ سفارشیان دي الله په نسبت باندې بوتان یادای دا زمونږ سفارشیان دي خدا خود دوی وایي کافران وایي الله پاک د دوی سفارشیانو چرته تعریف نه کړي. ځکه مولا علی قاری رحمه الباری ډیره خیشته فیصله کړی دا فرمای انما الفرق بیننا وبینهم وی چې زمونږ او مشرکانو مینس کې فرق دی. فرق څه دی؟ وی چې مشرکانو په تعریف کې مشرکانو په تایید کې ما انزل الله بها من سلطان
الله یو دلیل هم نه نازل کړي چې داغو معبودانو تعریف کړي چې تاسو غینه سفارشیان جوړ کړي یا الله داسې وایي چې مشرکانو معبودانو ته چې چاته دوی عبادت کوي یا چاته دوی اوازونه کوي قرآن الحمدلله نه واخله والناس پورې یو ځای کې هم دا نه دی ویلي چې دا د کمال خاوندان دي یا دې ته موږ طاقتونه ورکړي دي دې فرمایي په هغې باندې نشته بخلاف المسلمین مولا علی قاری فرمایي د مسلمانانو په خلاف باندې مسلمانان چې انبیاء الله ته عقیده ساتي د الله نبی او رسول ته عقیده ساتي د اولیاء الله ته عقیده ساتي الله دوستانو ته عقیده ساتي چې هغې طاقتونه الله ورکړي دي هغې ته اختیارات الله ورکړي دي هغه موږ نه وایو هغه کمالات الله په خپل قرآن کې بیان کړي دي نو دوی په موږ باندې دا اعتراض بې ځایه دی وایي چې دوی چې د اولیاؤنا وایي چې دوی چې د انبیاؤنا مدد غواړي دا د دوی عقیده ده داسې مه وایي چې زمونږ عقیده دی مونږ عقیده دی خو وینا زمونږ نه دی وینا رب ذوالجلال په خپله باندې کړې ده نو اولیاء انبیاء تعریف چې دی هغه الله جل جلاله کړی دی زه تاسو تاول چې دی د شرک تعریف په وکړم د خو خپل طرف نه خبرې کړې دي چې شرک دې ته وایي چې څوک چا دپاره اختیار ومني وایي چې د الله ته دې هم اختیار ومنلو او رسول الله مبارک ته دې اختیار ومنلو په دې باندې ته مشرک کېږي وایي یو دوه ټکو باندې سړی مشرک کېږي دا نه چې مشرکان څخه جدا خلک وي وایي چې دا د الله اختیار مني او د هغې ته چې دې استاده د امداد عقیده ساتي وایي په دې باندې یو سم د مسلمان چې دی هغه مشرک کېږي زه تاسو ته په دې مختصر وخت کې د شرک تعریف کوم او بیا د قرآن نه څو حوالې درکوم چې آیا د الله دوستانو ته انبیاء الله ته اولیاء الله ته دا طاقتونو عقیده دا مونږ ساتلې ده که یا الله جل جلاله په خپله د هغې شان بیان کړی دی الله پاک په خپله د هغې طاقتونه بیان کړي دي نو الله جل جلاله د آیات کریمه نه وړاندې تاسو اول د شرک تعریف واورئ چې شرک څه ته وایي او دا سوال ګوره ده په خپله هم کلیپ کې کړی دی چې بیا دا شرک وایي څه ته وایي که زه د انبیاو اولیاو نه مدد غوښتنو باندې کس ته مشرک نه ویمه نو دی وایي بیا شرک څه ته وایي بیا مشرک څه ته وایي دی په خپله هم ګنګس دی چاہے شرک وہی ستا مشرک وہی ستا نو شرک تعریف ہو زبونگا کتابوں نو کڑے دے س تعریف کڑے دے تعریف ہو رہی دا شرک تعریف کتابوں نو کڑے دے شرح العقائد تعریف کئی سوئی پاسانی جبے کے مپوئی کوم آوئی شرک وہی اللہ تا شریک ثابت اول اللہ تا شریک ثابت اول سمانا شریک ثابت اول وہی چھ پا دو مانو کے شریک ورطا ثابت اول فی الالوحیت په اولوہیت کې الله ته شریک ثابتولو ته شرک وایي اوس اولوہیت څه معنا دی فرمایي بمعنى واجب الوجود یا دا چې په بل چا باندې د واجب الوجود عقیده وساتي واجب الوجود څه معنا واجب الوجود دا معنا چې دا هغه وجود چې دی هغه واجب دی هغه وجود ذاتی دی هغه وجود کې چاته محتاج نه دی دا د واجب هغه خپل وجود کې بل چاته محتاج نه دی کل عالم دته محتاج دی دا معنا د واجب الوجود دی کدا عقیده څوک بل چا د پاره ساتي چې بل ذات هم واجب الوجود شتا سمانا هغه هم چې دی چاته محتاج نه دی کدا عقیده څوک په بل چا باندې ساتي شرع العقائد وای دا کافر دی دوی معنا بمعنى استحقاق العباده چې عبادت مستحق وګڼي الوهیت کے شریک کول دا مانا چې عبادت مستحق وګڼي معبود وګڼي اوس تاسو ماته وایي مونږ د الله نبی او رسول باندې نور اولیاء خو تفیض ملاو دي د رسول الله مبارک نه زه به د امام الانبیاء خبره وکم چې ټولو نه اعلی مخلوق دی مونږ د رسول الله مبارک ذات باندې د واجب الوجود عقیده نه ساتو دا نه وایو چې رسول الله مو څنګه الله جل جلاله واجب الوجود دی وجود تراغله دی او خپل داسې موجود دی چې هغه چاته محتاج نه دی دا عقیده مونږه او رسول الله مبارک نه ساتو مونږ وایو چې رسول الله مبارک ته الله شان ورکړی دی دا د الله بنده دی الله ته محتاج دی او ټول طاقتونه رب ذوالجلال ورکړي دغه رنګې مستحق عبادت مستحق ګڼله یعنی څه معنا معبود ګڼله د معبود عقیده هم مونږه په امام الانبیاء باندې هم نه ساتو هغه ته معبود نه وایو هغه د عبادت مستحق نه ګڼو هغه د الله جل جلاله بنده ګڼو مونږ وایو چې د الله خاص بنده دی هغه په خپله د رب ذوالجلال عبادت کوي نو هغه باندې مونږ د معبود عقیده هم نه ساتو نو که څوک داسې کوي په الوهیت کې څوک الله سره څوک شریک پیدا کوي یا واجب الوجود عقیده پې ساتي
او یا استحقاق عبادت عقیده په ساتي نو دا مشرکی. اوس تاسو راشئ دې چې سوي وای چې اختیارات ورته منل طاقتونه ورته منل دې سره سړی مشرکیږي. نو مونږ وایو چې د قرآن نه به تپوس وکړو چې د الله بندگانو ته الله طاقتونه ورکړي دي که نه، اختیارات ورکړي دي که نه. په اختیاراتو باندې قرآن څه وایي چې ته چې کس مشرکیږي په شرک تعریف کې دا خبره نشته، دا د ځان نه کړې ده چې اختیارات ته که الله نه ما سوا بل چاته ومنل نو ته مشرکیږي دې ته شرک وایي. دا د شرک په تعریف کې نشته. او که چرته وي نو دې کتاب نه ښکاره کړي ما د شرک تعریف درته وکړو چې شرک تعریف څه دی؟ اثبات الشریک فی الالوهیت بمعنى واجب الوجود او بمعنى استحقاق العباده. شریک د الله په الوهیت کې جوړول، الله ته شریک ثابتول په الوهیت کې سمانا واجب الوجود عقیده په ساتل یا مستحق عبادت ګڼل دیتا شرک ویل کېږي. کدا عقیده د الله نه ما سوا څوک په چا باندې ساتي هغه د عقیده سره مشرک. په سوره یوسف کې الله جل جلاله د خپل خوږ نبی او رسول حضرت یعقوب علیہ السلام او حضرت یوسف علیہ السلام مبارک تذکرہ کړی ده. ډیره اوږده کیسه ده، تاسو به اورېدلي یوسف علیہ السلام مبارک د خپل پلار نه ورونو جدا کړو او چې کله جدا شو بیا د الله جل جلاله بچ کوي کووي کې دته ژوند سامان برابري. او چې کله وخت پکې تیر شو او یوسف علیہ السلام بیا راښکاره شو نو راځي قرآن واورئ. زه حیران دې ته یم چې داسې آیاتونه چې د الله دوستانو په شان کې راغلي دي دا د خپلو ترجمو وخت کې دا د تفسیرونو وخت کې دا څنګه سترګې پټې کړي چې دی وایي چې د الله دوست ته اختیار منل، الله په دوست باندې د شفا عقیده ساتل، الله دوست باندې ضرورت پوره کولو سره وایي کس مشرکیږي نه مشرکیږي نه. ووره د الله کلام ووره. یوسف علیہ السلام مبارک خپل ورونو ته فرمایي اذهبوا بقمیصی هذا، ای قرآن درته ویما اذهبوا بقمیصی هذا وی زما دا کمیس تاسو یوسی سپی وکي فالقوه على وجه ابي، تاسو زما د پلار په سترګو باندې واچوي ځکه پلار د مبارک پسې په غم کې ړوند شوی دی. اوس یعقوب علیه السلام مبارک سترګو مبارکو بینایی ترې ده د یوسف علیه السلام په جدایي کې د مبارک څه ورته فرمایي زما دا قمیص یوسی او زما د پلار په سترګو باندې واچوي یأتی بصیرا. نو الله جل جلاله به نظر ورکي، یأتی بصیرا الله به نظر ورکی. اوس کمال خبره ته ګوره چې کم صاحب کمیس خپل ورلیږي هغه هم د الله نبی، چې چاته ورلیږي هغه هم د الله نبی. نو په دې شرک باندې ته پوه شوې اوسه مولا دا شرک فتوی تاز د کړې چې نه جي د چا نه د فایدې عقیده وساتله، د مخلوق نه د شفا عقیده وساتله، مخلوق نه د ضرورت پوره کړو په دې مشرک کېږي. یوسف علیہ السلام مبارک د الله نبی دی، الله مخلوق دی، د مبارک خپل کمیس ور کوي هغه خپل کمیس شان ورته ښکاره کوي. او بیا کمال خبره ته ګوره چې یعقوب علیہ السلام مبارک ته کمیس لاړو داسې ونه ویله چې دا خو د مخلوق کمیس دی، دا خو مې د بچي کمیس دی، دې کمیس باندې خو زه عقیده نه ساتم، زه خو د الله جل جلاله نبی یم، زما خو توحید مضبوط دی، زه خو به الله نه نظر وغواړم. نه کمال خبره دا دی. سوی قرآن واوره فلما ان جاء البشیر القاه على وجهه فارتد بصیرا. وای کله چې هغه زیری ورکوونکو او ورکوونکي هغه کمیس راوړو یوسف علیہ السلام هغه ورور کمیس راوړو د پسترګو خپل پلار والد ګرامی د وخت نبی پسترګو باندې هغه کمیس واچولو. د کمیس برکت ګوره د مخلوق سره د الله نبی سره د کمیس نسبت رالو. اوس د کمیس شان ګوره ته خو الله نبی سره نشي کولای او قرآن وایي چې الله نبی خو په خپل ځای باندې چې د الله نبی سره د کم کمیس نسبت راشي هغه کې هم الله دا طاقت واچي. وایي چې کله واچولو فرتد بصیرا یعقوب علیہ السلام دوباره نظر چالو شو. ته خو وایي چې نبی باندې د اختیار عقیده ساتله د طاقت عقیده ساتله دا شرک جوړیږي. نو قرآن ولې د یوسف علیہ السلام کمیس کمال بیانوي؟ دا مشرکیږي نه څه د په عقیده کې خدا شرک عقیده ده پکار دی چې دا مشرکان شوي وي خو نه دا کمال د یوسف علیہ السلام د دې کمیس کمال یوسف علیہ السلام کمال دا قرآن بیانوي. لہذا دا مه وایه چې دا خلک د اولیاء او انبیاء باندې د مشکل کشایي عقیده ساتي، زه خو یې پې ساتم خو ما ته د عقیده قرآن ښودلې ده.